اللهم محمد في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت اتمه برخه. په تیره برخه کې مو دا وویل چې هغه د بني سعد د قبیلې دایګانې رالی او په قریشو کې ګرځي، هر یو غواړي چې یو کوچنی د ځان لپاره پیدا کړي. خو هر دایي چې د رسول صلی الله علیه وسلم مور امینې بیبي ته ورسي او په دې پوه سي چې هلک یتیم دی، په پټه خوله یې پرېږدي او دا ولاړه سي. دا ځکه چې دایګانو په اول کې د تنخواه او د مزدورۍ خبرې نه کولې او ټول امید به یې هغه هدیو او سوغاتو ته و چې وروسته ورکول کېدې. نو دایګانو ته به دا معلومه سوه چې دا هلک یتیم دی، پلار نه لري، نو بیا د ځانه سره وویل د هلک مور به موږ ته څه هدیه او سوغات راکړي. نو په پټه خوله به د کوره څه ووتلې او هلک به یې پرېښود. دایګانو دا فکر کوی چې نیکه دونه غمخور نه دی لکه پلار، او د مور سره د مال او د پیسو شی نسته ورسره، نو موږ ته به څه راکړي. نو خو د ټولو دایګانو محمد صلی الله علیه و آله وسلم پرېښوی. راسئ چې کیسه په خپله حلیمه سعدیه راته وکړي، هغه بیا ښه په تفصیل وکړي. حلیمه سعدیه وایي چې زه د خپل وطن څخه د خپل خاوند او د تیرودلو د زوی سره د بني سعد د ښځو په ملګرتیا راووتم چې موږ ټولو نور د تیک ماشومان غوښتل، او دا داسې وچ کال و چې موږ ته د خوړلو دپاره هېڅ شی نه و راپاته. زه پر یو خرې سپاره وم او زموږ سره یوه زړه اوښه وه د لوشلو دپاره، چې د دې شیدې به زموږ او زموږ د ماشوم دپاره غذا وه. خو هغې اوښې هم په والله د لوږې په سبب یو څاڅکی شیدې هم نه کولې، او موږ به هم ټوله شپه د دې خپل ماشوم زوی د ژړا د سببه څخه خوب نه سوی کولی چې د لوږې بې ژړل. نه زما په تیکې څول چې دی په موړ کم، او نه زموږ اوښې شیدې کولې چې هغه وده ته ورکو. موږ ټول د باران په امید و چې بارانونه به وسي او کال به آباد سي. خیر زه پر دغه خپله خره راووتم چې د خپلو ټولو ملګرو دپاره تکلیف او د سر درد وم، ځکه زما خره ډېره ډنګره او د ضعف د لاسه پر لار نه سوی تللی. مګر د ملګرو مې په دغه سفر کې پر ما ډېرې نارې وهلې چې ژر سه حلیمې ژر سه. څو مکې مکرمې ته په ډېر تکلیف سره راورسېدلو، او موږ ټوله د قریشو پر کورو باندې ګرځو، په ماشومانو پسې ګرځو، چې په موږ ټولو کې یوه داسې ښځه نه سوه پاته چې هغې ته د محمد صلی الله علیه وسلم د اخیستلو نه ویل سوي. خو چې کله به دا ورته وویل سوه چې دا هلک یتیم دی، هرې ښځې به دی پرېښوی، ځکه موږ د کوچني د پلاره سره د هدیو او د تحفو امید درلودی. خو کله چې به دا راته وویل چې هلک یتیم دی، نو موږ به ویل مور او نیکه بیا موږ ته څه راکړي. نو موږ ټولو دغه د یتیموالي په سبب دی نه اخیستی. په آخر کې په موږ ټولو کې یوه داسې ښځه هم نه سوه پاته چې یو کوچنی دی نه یې پیدا کړی بې له ما څخه. نو حلیمه وایي اوس چې موږ بیرته تر مکې مکرمې د باندې خپل د اړولو ځای ته رالو او بني سعد ته مو د تللو اراده سوه، ما خپل خاوند ته وویل په والله زما دا نه ده خوښه چې زما ټولې ملګرې ښځې د ماشومانو پیدا کېدل وکول او ټولو ته خپل یو کوچنی ورسېدی، او زه دې خالي لاس ولاړه سم. زه ورځم هغه کوچنی چې یتیم دی هغه د ځانه سره راخلم. خاوند مې راته وویل ورشه دی ورسه، ممکنه ده چې دغه یتیم کوچنی زموږ دپاره د برکت سبب وګرځېږي. نو حلیمه وایي چې زه رالم او محمد صلی الله علیه و آله وسلم مې راواخیستی، او د ده د اخیستلو بل هیڅ سبب نه و بې له دې چې ما بل کوچنی نه کوي پیدا. کله چې مې رسول صلی الله علیه وسلم راواخیستی او خپل ځای ته رالم، بیا مې تیته ور واچوی. تیته چې مې ور واچوی نو زما د خوښ سره سم شیدې را ایله کړې. ده هم تر هغو پورې رودلې چې مړېدی، او د ده هغه بل ورور چې د حلیمې زوی دی هغه هم ښه موړ سو او تر مړېدو پورې شیدې ورودلې. بیا نو دواړه بیده سول. حال دا چې زموږ کوچني تر دغه د مخه د لوږې په سبب سره خوب نه سوی کولی. بیا مې وایي خاوند هغه زړې اوښې ته ور ولاړ سو چې ویل به شي. د اوښې یې دونه شیدې راولوشلې چې ما او ده تر مړېدو وڅښلې. دغه شپه ښه په خیر راباندې تېره سوه. حلیمه وایي چې په سهار کې زما ملګرو ښځو راته وویل ای حلیمې په والله مبارک او د برکته ډک کوچنی دی اخیستی دی،
ما ورته وویل ورمار زما هم دغه امید دی. حلیمه وایي چې په سهار کې زه پر هغه خپلې خرې سپاره سوم. محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم را سره دی او د خپل کلي پر طرف باندې روان. په والله خره مې زما تر ملګرو دونه د مخه سوله چې د هغو خره نه سوی پسې رسېدلی، تر څو چې ملګرو به راته ویل ای حلیمې څه صبر وکړه، آیا دغه ستا هغه خره نه ده چې د هغې خوا پر رالې؟ ما به ورته وویل چې په والله دا هغه خره ده. دوی به ویل په والله یو څه ورته پیښه ده، خو دا څه پیښه نه وه، دا د نبي علیه صلات وسلام مبارک برکت و. حلیمه وایي چې بیا نو موږ بني سعد او خپلو کورو ته ورسېدلو او د الله تعالی په مځکو کې د باران نه کېدلو په سبب زموږ تر ځای وچ ځای نه و، خو بیا هم زما پسونه چې به رالل ماړه به او غولانجې به یې د شیدو څخه ډکې وې. موږ به خپلې میږې لوشلې او شیدې به مو څښلې، خو بل چا د خپلو میږو څه یو څاڅکی شیدې نه سوی لوشلی او نه یې د میږو په غولانجو کې څه شی و، تر داسې اندازې چې زموږ د کلي خلکو به خپلو شپنیانو ته په قهر او په غضب سره ویل تاسې پسونه وښو ته نه بیایاست، پسونه هلته بیایاست چیرې چې د حلیمې پسونه پیولل کېږي. چوپانانو به ورته وویل په والله زموږ او د حلیمې پسونه یو ځای ګرځي، خو بیا هم د دوی پسونه به وږي رالل او یو څاڅکي شیدې به یې نه کولې، خو زموږ پسونه به ماړه او د میږو غولانجې به د شیدو څخه ډکې وې. زموږ دغه حال د الله د طرفه څخه خیر او برکتونه راباندې اورېدل څو 2 کاله تېر شول. حلیمه سعدیه وایي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جسم او بدن نسبت و نورو ماشومان ته یو مخالفه قسم وده او پرورش کوي. د عمر یې 2 کاله لا نه و پوره سوي، داسې معلومېدی لکه د 5-6 کالو هلک سوي. صحت او عافیت یې کامل او سالم و، په خبرو کې یې فصاحت و، خبرې یې سمې او پوره کولې. کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم 2 کاله پوره سو نو بیا مو مور ته وروستی. عادت هم دا و چې دایګانو به هلکان پس د 2 کلو څخه مور او پلار ته وروستی، خو ځینو پلرو به د 2م وار دپاره بیا دغه ماشوم دایي ته ورکوي چې څه موده دې نور هم په صحرا کې واوسیږي، او ځینو خلکو به پر دغه 2 کلو باندې بس کوي. اوس حلیمه هم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې مکرمې او خپلې مور ته وروستی، خو کوشش دا کوي چې بیرته یې د ځانه سره بوځي. د رسول صلی الله علیه وسلم مور امینه ورته وایي وایي بس ته دلې دې پاته وي، او 2 کاله یې پوره سو دلې دې پاته وي. حلیمه ورته وایي دلته ګرمي ده، مرضونه دي، دی تر اوسه لا ښه نه دی لوی سوی، څه موده بې نور هم را سره بوځم. حلیمه وایي چې موږ دا کوشش کوئ چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم بیرته را سره بوځو، ځکه چې موږ په ده کې هغه ذکر سوي برکتونه لیدلي ول، څو په آخر کې مو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم مور مبارکه راضي کړه چې دی زموږ سره بیرته رهي او ویسو. دلته به تاسو ته د معلومات د زیاتوالي دپاره د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د رضاعت یا رضعي ورونه او خویندې در وښول سي. اول هغه څوک چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته د ده د مور مبارکې څخه وروسته تی ورکړی دی، هغه سویبه چې د ابولهب مینځه وه او هغه ازاده کړې وه. دا د رسول صلی الله علیه وسلم رضعي مور ده. هغې د خپل زوی سره چې مسروح نومېدی و نبي علیه صلات وسلام ته تی ورکړی دی، او دغه سویبې تر رسول صلی الله علیه وسلم د مخه حمزه رضی الله عنه ته هم تی ورکړی دی. په دې حساب حمزه رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم اکا او رضعي ورور دی. او د سویبې دغه سویبې وروسته بیا ابو سلمه رضی الله عنه ته هم تی ورکړی دی. نو ابو سلمه رضی الله عنه هم د رسول صلی الله علیه وسلم رضعي ورور دی، او د رسول صلی الله علیه وسلم هغه رضعي ورونه یا خویندې چې د حلیمې او د حارث اولادونه وه هغه داسې دي. اول عبدالله ابن حارث، دویم انیسا بنت الحارث، دریم حذافه بنت حارث چې په شیما سره مشهوره وه، او دغه حلیمه د ابو سفیان ابن حارث ابن عبدالمطلب دایی هم وه چې د ابو سفیان ابن حارث د رسول صلی الله علیه وسلم د اکا زوی و او رضعي ورور یې هم سو. همدارنګه حلیمه سعدیه دی و حمزه رضی الله عنه ته هم تی ورکړی دی چې حمزه رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم د 2 طرفو رضعي ورور سو، یو د سویبې د طرفه او بل د حلیمې سعدیه د طرفه. اوس به بیرته خپلې کیسې ته راسو. حلیمه وایي چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم تر 2م وارې راوستلو څه موده وروسته د رسول صلی الله علیه وسلم د تی یا د رضعي ورور بڼه اوښتې وه او په وارخطایي باندې راځغاستی.
و خپل مور ته وویل چې هغه زما قریشي ورور بیریږي. دوی ورته وویل څه ورته پیښه ده؟ هلک وویل چې 2 نفره رالل، سپین کالي یې اغوستي وو او محمد صلی الله علیه وسلم یې بېسده کوي. حلیمه او حارث چې د دې خبرې په اورېدو سره ډېر وبېرېدل او در محمد صلی الله علیه وسلم و طرف ته په تلوار او په وارخطایي حالت کې ورغلل. که ګوري چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د مخ رنګ بل قسم اوښتی. دوی ورته وویل څه درته پیښه ده؟ د صلی الله علیه و آله وسلم وویل 2 نفره چې سپین کالي اغوستي ول رالل، زه یې ووهلم او پر مځکه یې ولوېدم او بیا یې زما ځیګر راڅیرې کړ او زما زړه یې راویستی. دغه واقعه په حدیث شریف کې بیان شوې ده چې امام مسلم یې د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي او وایي چې د حدیث لفظ داسې دی: ان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم أتاه جبريل وهو يلعب مع الغلمان فأخذه فصرعه فشق عن قلبه فاستخرج القلب فاستخرج منه علقة فقال هذا حظ الشيطان منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لامه ثم أعاده في مكانه، وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني ضئره فقالوا إن محمدا قد قتل فاستقبلوه وهو منتقع اللون. قال أنس وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. رواه مسلم. چې د حدیث ترجمه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د ماشومانو سره لوبې کولې چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام ورته راغلی. د رسول صلی الله علیه وسلم یې ونیوی او بیا یې بېسده او بېهوشه کړي او د رسول صلی الله علیه وسلم سینه مبارکه یې ورڅیرې کړه او زړه یې راوایستی او د هغه څخه یو ټوټه ایسته کړه او ویل چې دا ستا څخه د شیطان برخه ده. بیا یې دغه زما زړه د سرو زرو په تشت لګن ورته وایي په دې کې د زمزم په اوبو باندې پرېولی او بیا یې بیرته د رسول صلی الله علیه وسلم زړه بیرته په خپل ځای کې کښېښوی او سینه یې ور وګنډله. ماشومان چې دا حال ولیدی نو د رسول صلی الله علیه وسلم مور ته یعنې هغه دایي ته په ځغستا سره ورغلل چې محمد صلی الله علیه وسلم ووژل سو. دوی ژر هلته ورغلل او ویلیدل چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم رنګ او بڼه اوښتې ده. انس رضی الله عنه وایي چې ما دغه د ګنډلو اثر د رسول صلی الله علیه وسلم په سینه کې لیدی. دلته د دغې واقعې په لیدلو سره حلیمه ډېره وبېرېده او خپل میړه حارث ته یې وویل چې ښایي دغه نفر د پیرانانو څه وي، موږ باید دغه هلک د مخه تر دې چې څه ورته پیښه سي خپلې مور ته یې ورولو. نو یې محمد صلی الله علیه و آله وسلم مکې مکرمې او خپلې مور ته وروستی او ورته ویې ویل چې دا دی ستا زوی مو جوړ او روغ صحیح او سالم درته راوستی. د رسول صلی الله علیه وسلم مور په تعجب کې سوه، ول سبب څه دی چې راموستی؟ تاسې خو په هغه بل وارې کې کوشش کوئ چې بیرته یې درسره بوځئ او اوس مو پخپله راوستی. حلیمې وویل نه ویل کېږي د دنیا ښې او بدې دي، سبا به یو تکلیف ورته پیښ سوی او ته به موږ ملامته یې، نو اوس مو دا دی صحیح او سالم درته راوستی. امینې وویل یا یو سبب ستا او حال به راته وایاست. حلیمه په آخر کې مجبوره سوه او د هغه نفر قصه یې ورته وکړه. امینې وویل چې تاسې پر ده باندې د جین یا پیري څخه بیرېداست؟ دوی وویل هو. امینې وویل یا هیڅکله دته جین نسي ورسېدلی، ځکه ما د ده د ولادت په وخت کې خوب ولیدی چې یو څوک راته ووایي ووایه اعیذک بالله الواحد من شر کل حاسد. قسم دی چې دته جین او شیطان نسي ورسېدلی. خیر حلیمه بیرته بني سعد ته ولاړل او محمد صلی الله علیه وسلم د خپلې مور سره پاتې شو. د رسول صلی الله علیه وسلم د مور وفات کله چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم عمر 6 کلو ته ورسېدی نو د رسول صلی الله علیه وسلم مور د خپل وفات سوي میړه سره د وفا په سبب دا خوښه وبلله چې د هغه د قبر زیارت ته چې په یثرب کې ورسي. نو د مکې مکرمې څخه رهي سوه او 1500 کیلومتره لارې مزل وکړ څو یثرب ته ورسېدل. د دې سره په دې سفر کې د دې کشنی زوی محمد صلی الله علیه وسلم ورسره دی او بل د دې خادم چې هغه یو مینځه وه ام ایمن نومېدل او بل د دې خسر عبدالمطلب صاحب دا یې ملګري ول. یوه میاشت په مدینه منوره کې تېره کړله. د ها خوا څخه چې بیرته مکې مکرمې ته راتلل د لارې په شروع کې د رسول صلی الله علیه وسلم مور ناجوړه سوه او په ابوا کې وفات سوه
ابوا د مکې مکرمې او مدینې شریفې تر مابینځ په لاره کې د یو ځای نوم دی او په دغه وخت کې رسول صلی الله علیه وسلم عمر 6 کاله او د عبدالمطلب سره بې له موره مکې مکرمې ته راغلی. اوس نو د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د مور او پلار د دواړو د طرفه څخه یتیم شو. د رسول صلی الله علیه وسلم تربیه او روزنه د ده نیکه عبدالمطلب پر غاړه واخیسته. دلته نو د رسول صلی الله علیه وسلم په ژوند کې نوې مرحله شروع شوه. په تیر سوو بحثو کې مې دا وویل چې عربو د مخه تر اسلام د جاهلیت په وختو کې څونه ناوړه کارونه کول تر داسې اندازې چې ژوندي انسانان یې ښخول او بیا مې د رسول صلی الله علیه وسلم معزز او مشرف نسب درته بیان کړي چې د شریف او محترم نسب خاوند و، ځکه چې د الله اراده هم داسې وه چې د ده صلی الله علیه وسلم نسب باید لوړ او شریف وي. دا د دې دپاره چې څوک د نسب پیغور ورنکړي او خلک په ده صلی الله علیه وسلم باور او اعتماد ولري او دی صلی الله علیه وسلم باید قوي قوم ولري د دې دپاره چې دغه قوم یې د دشمنانو او تجاوزګرانو د ظلم څخه وساتي. او همیشه پیغمبران همداسې وي چې په قوي او معزز قوم کې پیدا کیږي او په هغه خپل قوم سره د رسالت هغه وظیفه ورکول کیږي چې د دې څخه مقصد دا دی چې په خپل قوم وساتل سي، لکه څنګه چې په سورة هود 1 نمبر آیات کې الله جل جلاله فرمایي ولولا رهطک لرجمناک، چې دا د شعیب علیه السلام قوم او شعیب علیه السلام ته وویل که چیرې ستا قوم نه وای موږ به ته رجم کړی وای، یعنی د ډبرو په ویشتلو به مو وژلی وای. نو که یو پیغمبر د یو عادي نسب څخه وي یا قوم ونه لري د هغه نبي ازارول د خلکو دپاره ډېر اسانه وي او تاسې به په راتلونکي بحث او بیان کې ووینئ چې دغه د نسب شرافت د دې سبب وګرځېدی چې د یوه طرفه به خلکو د رسول صلی الله علیه وسلم احترام او اکرام کوي او اعتماد به پر درلودی او د بل طرفه به خلک به د ازارولو څخه منع کول. او بیا مو د رسول صلی الله علیه وسلم د ولادت بیان درته وکړي چې کمې معجزې او کرامتونه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت سره یو ځای وو او دا هم د دې دپاره چې خلکو ته د رسول صلی الله علیه وسلم د راتګ زیری ورمعلوم سي. که څه هم د ده صلی الله علیه وسلم د راتګ علامې په پخواني آسماني کتابو کې ډېرې موجودې وې، خو پر هغو سربیره کم حوادث چې د رسول صلی الله علیه وسلم د ولادت سره یو ځای پیښ شول په هغو ټولو کې د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم د راتګ اشارې موجودې وې. او بیا مې د رسول صلی الله علیه وسلم د یتیم کېدو حال بیان کړ. د مخه تر دې چې دنیا ته تشریف راوړي د پلار د طرفه یتیم سو او کله چې عمر 6 کالو ته ورسېدی د مور د طرفه هم یتیم سو. دا ټول د الله اراده وه. علما کرام د رسول صلی الله علیه وسلم د یتیم کېدلو دپاره ډېر سببونه بیانوي چې یو د هغو څه دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په ذات کې رحمت او شفقت او مهرباني پیدا سي، ځکه که څوک په خپله یتیموالی وویني او د یتیموالي په حالت کې ژوند وکړي هغه داسې نه وي لکه یو څه چې اورېدلی وي. په عربي کې مثال دی وایي لیس الخبرو کالمعاینه، اورېدلي داسې نه دي لکه لیدلي. دا چې یو سړی فقط د یتیم پر سر لاس تیر کړي یا د یتیم سره مرسته وکړي هغه داسې نه دی لکه خپل ژوند چې په یتیموالي کې تیر کړی وي. د دې دوو په مابینځ کې ډېر زیات فرق شته. نو الله جل جلاله په دغه یتیموالي سره د رسول صلی الله علیه وسلم په رحمت او په مهرباني سره د تربیه وکول، لکه څنګه چې په حدیث شریف کې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي ادبني ربي فاحسن تأدیبي، یعنی زما رب ادب او تربیه راکه او په ښه ادب سره یې مؤدبه کړم. نو د رسول صلی الله علیه وسلم تربیه الهي تربیه وه او الله جل جلاله ښه ادب او ښه اخلاق ورکړل. او د رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند دغه حالات تصادفي او د ژوند پیښې نه وې، بلکې د دې شانو د پیښېدلو تر شا لوی لوی مقصدونه پراته ول او لوی حکمتونه ول. علما کرام د رسول صلی الله علیه وسلم د یتیموالي نور سببونه هم بیانوي، خو د دې دپاره چې بحث مو اوږد نشي د هغو تر بیانولو تیریږم. او دا بیان مو هم درته وکړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په صحرا کې تربیه سو او د صحرا د تربیې فایدې مو هم بیان کړي چې اول صحت او عافیت دی او بل د مشکلاتو تحمل دی. رسول صلی الله علیه وسلم په ناز او په نعمتو کې نه دی لوی سوی. دا د دې دپاره چې د سختیو او مشکلاتو د زغملو قدرت ولري. که تاسې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم راتلونکی ژوند او حالاتو ته وګورئ وبه وینئ چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم ټول عمر په جهاد کې
او په عبادت کې په تکلیفو او په ازارو کې تیر سوی دي او بل د صحرا د ژوند څخه د ژبې فصاحت او بلاغت حاصلیږي د ښاري خلکو ژبه ګډه وډه وي او رسول صلی الله علیه وسلم تر ټولو خلکو فصیح و چې دا هم د بني سعد د ژوند په سبب و ځکه رسول صلی الله علیه و آله وسلم په خپله د دغه فصاحت په باره کې فرمایي کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله تر تا مې فصیح نه دی لیدلی رسول صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل څنګه به داسې نه وي یا ابابکر زه د قریشو څخه یم او په بني سعد کې تربیه سوی یم اول قریش په خپله فصیح ول او بل بني سعد بیا هم په فصاحت کې ډیر شهرت درلودی د رسول صلی الله علیه وسلم اقتصادي حالت رسول صلی الله علیه وسلم غریب او مسکین لوی سو مال یې نه درلودی هو دی صلی الله علیه وسلم په نسب مشرف او معزز و خو د مال خاوند نه او د دې سبب چې د کورنۍ مال نه درلودی دا و چې د عبدالمطلب کورنۍ د حاجانو د خوراکي موادو او د اوبو مسؤله ول یعنی حاجانو ته د خوړو او د چشو برابرېدل چې رفاده او سقایه ورته ویل کېدل دا د دوی پر غاړه ول نو ځکه زیات مال نه ورسره پاتې کېدی د سخا او د ډوډۍ ورکولو په سبب د دوی په لاس کې هیڅ شی نه پاتې کېدی او سخیان همیشه داسې غریبان وي لکه یو مثال چې حاتم طائي دی هغه چې په عربو کې ډېر مشهور سخي تېر سوی دی خو دی د ډېرې سخا په وایستې ډېر غریب و ځکه په لاس کې شی نه پاتې کېدی د عبدالمطلب او د کورنۍ هم دا حال چې د سخا او ورکړې په سبب یې څه په لاس کې نه پاتې کېدل دا چې رسول صلی الله علیه وسلم غریب او مسکین لوی سو په دې کې هم الهي مقصدونه دي چې د هغو مقصدو څخه یو دا و چې د مسکین او محتاجه په حال خبر وي رسول صلی الله علیه وسلم ژوند د غنیانو او مالدارانو پر قسم نه و چې د غریبانو او مسکینانو د حال څخه نه وي خبر هو یو غني له خپله ماله څه یو غریب ته ورکړي خو بیا هم د ده ژوند هوسا او آسوده وي د غریبانو هغه حقیقي درد او احتیاج نه ورمعلومیږي نو ځکه الله جل جلاله رسول صلی الله علیه و آله وسلم د کوچنیوالي څخه په یتیموالي او په مسکنت کې تربیه کوي دا ټول الهي حکمتونه دي چې الله جل جلاله خپل رسول د رسالت د رسولو دپاره اماده کړي کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم مور وفات سوه نو د رسول صلی الله علیه وسلم تربیه د ده نیکه عبدالمطلب پر غاړه واخیسته او دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم تربیه د عبدالمطلب پر لاس وه په دې کې هم لوی حکمت و هغه دا چې عبدالمطلب د قریشو سردار او د مکې مکرمې رئیس و همیشه به د قریشو او نورو قبایلو مشران او سرداران د ده په مجلس کې ناست او حاضر ول په دې مجلس کې به د لویو لویو کارو تصمیمونه نیول کېدل او د خلکو په منځ کې به فیصلې کېدلې په دغه وخت کې د رسول صلی الله علیه وسلم عمر 6 کاله و نو د رسول صلی الله علیه وسلم تعلیمي ژوند شروع سو په دې ژوند کې چې دی دا وویني چې د خلکو سره څه قسم ګزاره او معامله راشه او درشه کیږي او د لویو لویو کارو فیصلې څه قسم کیږي طبیعتا د دې عمر هلکان چې په 7 کاله کې وي په دغسې مجلسو کې نه کښیني او د لوبو دپاره ولاړېږي خو رسول صلی الله علیه وسلم به همیشه په دغه مجلس کې ناست او نه به ولاړېدی دا د الله جل جلاله اراده وه چې رسول صلی الله علیه وسلم پوه سي چې د خلکو سره باید څنګه ژوند وسي یوازې دا نه چې د غریبانو او سارایي عربو سره د ژوند کولو طریقه زده وي بلکې د سردارانو او د قوم د مشرانو سره هم باید په ژوند پوه وي نو رسول صلی الله علیه وسلم به همیشه د عبدالمطلب په مجلس کې حاضر و د تاریخ په کتابو کې ذکر سوي دي چې د عبدالمطلب د ناستې دپاره کعبې شریفې ته نږدې او د کعبې شریفې په سایه کې ځای سمیدی هلته به د عبدالمطلب زامن او د نور قریش د ده دپاره یو فرش اوار کوي نو د عبدالمطلب زامن او نور قریش به هلته په انتظار ولاړ ول هیڅوک به نه کښېنستی تر څو چې عبدالمطلب به رالی هغه به کښېنستی بیا به دا نور کښېنستی ځکه عبدالمطلب د مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس و مګر رسول صلی الله علیه وسلم چې په عمر هم لږ او کوچنی و تر عبدالمطلب صاحب به د مخه رالی او هلته به پر هغه فرش کښېنستی اکاګانو به یې کوشش لا کوئ چې رسول صلی الله علیه وسلم د دغه کار څخه منع کړي او د دغه فرش څخه یې ولاړ کړي مګر عبدالمطلب صاحب چې به راغلی ورته ویل به پرېږدئ په ده کار مه لرئ په والله دغه زوی لرم یو درجه او مقام سته نو رسول صلی الله علیه وسلم به همیشه د عبدالمطلب په مجلس کې ناست او حاضر و او تاسې پوهیږئ چې په دغه مجلس کې همیشه هغه مشران مخور او د نورو ځایو څخه ډلې راتلې او رسول صلی الله علیه وسلم 2 کاله په دغه مجلس کې کښېنستی او دا یې هم زده کړل چې د قومو د مشرانو سره څه قسم معامله او خبرې کیږي
کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم عمر 8 کاله سو عبدالمطلب صاحب هم وفات سو چې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دپاره بل وار یتیموالی د مخه خو رسول صلی الله علیه وسلم د پلار د طرفه یتیم وو مګر هغه وخت په نامه یتیم وو ځکه رسول صلی الله علیه وسلم خپل پلار نه ولیدلی مګر د عبدالمطلب په وفات سره د رسول صلی الله علیه وسلم یتیموالی حقیقي سو او ډیر سخت او مشکل و ځکه دا د خپل هغه مهربانه نیکه نیستیوالی و هغه نیکه چې د کعبې شریفې د دیواله سره به ناست او د صلی الله علیه وسلم سره به شفقت او مهرباني کوله ناز به یې ورکوئ او د صلی الله علیه وسلم د نیکه په وجود کې د پلار نه درلول هیڅ نه حسول دا یې نه ویل چې زما پلار نسته ځکه هغه نیکه یې ډېر مهربانه او ډېر مشفق و هغه نیکه یې وفات شو د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره د پلار په درجه کې و او دغه اوسنی یتیموالی د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره ډېر سخت و چې د په خپلو سترګو ولیدی چې دغه یتیم کېدل تر هغه اول یتیموالی ډېر سخت و عبدالمطلب د مرګ په وخت کې وصیت وکړي چې د محمد صلی الله علیه وسلم تربیه او روزنه به ابو طالب کوي او دا یې هم ورته وویل چې د رسول صلی الله علیه وسلم د روزنې او تربیې دپاره به ډېره خاصه توجه کوي د ابو طالب سره د رسول صلی الله علیه وسلم تربیه عبدالمطلب تر وفات وروسته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم تربیه د اکا ابو طالب پر غاړه واخیسته ځکه ابو طالب د محمد صلی الله علیه وسلم د پلار عبدالله سکه ورور و هو د ابو طالب او د عبدالله پلار خو عبدالمطلب و مګر مور یې هم سره یوه وه اوس نو ابو طالب د رسول صلی الله علیه وسلم دریم تربیه کوونکی سو اول یې مور وه دویم یې نیکه دریم یې اکا او د عبدالمطلب صاحب تر وفات وروسته د مکې مکرمې مشرتوب هم د ابو طالب پر غاړه شو مګر ابو طالب تر عبدالمطلب لا ډېر غریب و د ابو طالب اولادونه به د خپل پلار سره د خرڅ او مصرف په پیدا کولو کې مرسته او کومک کوئ کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ولیدی چې ابو طالب غریب دی حتی د خپلو اولادو نفقه نشي پیدا کولی نو رسول صلی الله علیه وسلم هم په کار کولو شروع وکړه چې هغه کار د پسو چوپانی ده دا معلومه خبره ده چې چوپانی تر شار د باندې وي نو رسول صلی الله علیه وسلم به د شپې او ورځې تر مکې مکرمې د باندې پاتې کېدی چې په دغه چوپانی کې له یوه طرفه هغه د صحرا ژوند شروع سو چې د هغه ژوند ځینې فایدې مو د مخه درته بیان کړي دي او د بله طرفه په خپله چوپانی هم ډېرې فایدې لري چې علما کرام یې داسې بیانوي اول پر حیوانانو رحم او مهرباني چې دغه خوی په رسول صلی الله علیه وسلم کې موجود و رسول صلی الله علیه وسلم یوازې دا نه چې پر انسانانو مهربانه و بلکې حیواناتو هم د صلی الله علیه وسلم د رحمت او مهرباني څخه حصه اخیستې ده چې دغه رحم په شرعي احکامو کې ډېر واضح ښکارېږي مثلا د حیوان د حلالېدلو دپاره به چاړه تېروي او په شریعت کې فرمایي یو حیوان به د بل حیوان مخ ته نه حلالېږي پر حیوان به ظلم نه کوي حیوان به وږی کوي او تږی کوي نه پر حیوان به د ده تر طاقت زیات بار نه وړي او داسې نور دویمه فایده په چوپانی کې حلم او صبر حاصلیږي پسونه شاوخوا پاشل کیږي د هغو د راټولولو او یو ځای کولو دا طریقه زده کیږي پسونه باید د دشمن څخه وساتل شي چې دا ټول د امت د یو ځای کولو او ساتلو دپاره تجربې وي او رسول صلی الله علیه وسلم دا هم زده کړه چې خپل مصرف په خپل لاس باید چې پیدا کړو تر اوسه خو اعتماد د مور یا د نیکه پر نفقه و خو اوس یې په خپله په کار کولو او په خپل لاس باندې د مصرف پیدا کولو شروع وکول نو د رسول صلی الله علیه وسلم د اته کلنۍ څخه په چوپانۍ شروع وکول او تر هغو یې دا کار کوئ چې عمر یې تقریبا 21 کلو ته ورسېدی په مابینځ کې به خامخا یې څه وخت پاته سوی او دغه چوپاني د رسول صلی الله علیه وسلم د عمر ډیره موده په بر کې ونیول رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من نبی الا وراء الغنمه یعنی داسې نبی نسته چې د پسو چوپاني دې نه وي کړې نو دغه وظیفه ټولو انبیاو پر ځای کړې ده علما کرام د چوپاني په ګټو او فایدو کې یوه دا هم بیانوي او وایي کم څوک چې په دشت کې د پسو د پیولو په کار باندې مشغوله وي نو دی تنها او یوازې وي او تنهایي سړی و چورت او فکر ته ورپرېږدي په اسمانو کې چورت ویي په ستورو کې په لمر کې او په سپوږمۍ کې دغه برابر نظام او الهي قدرتو ته ګوري چې دا فکر د انسان د روح دپاره صفایي ده او د انسان د باطن دپاره د پاکوالي سبب ګرځي مګر کم انسان چې په ښار کې اوسیږي هغه په تګ او راتګ مشغوله وي دا ولاړی هغه رالی نوي نوي خبرې او حوادث اوري
فکر یې ګډوډ وي انسان د الله په قدرتو کې د فکر کولو دپاره نه فارغېږي. نو دا هم د دشت او صحرا فایده وه چې رسول صلی الله علیه وسلم